اچھا ایسا ہے، اس کے حوالے سے آج تو یہ ہمارے بڑے ہیں یہاں کے ٹی ایم اے کے ملازم رہے ہیں، انہوں نے سروسز دی ہے، اب ریٹائر ہیں، ان کی ویڈیو آئی اور چیف منسٹر صاحب نے جیسی ان کو موصول ہوئی، چیف منسٹر سہیل آفریدی صاحب نے ڈائریکشن دی کہ آپ فوری طور وہاں پہ جا کے اور موقع کے اوپر کریں، اور اللہ گواہ ہے کہ میں نے کوئی پریس والوں کو بھی کسی کو نہیں بلایا، آپ اپنے طور پہ آئے ہیں تو اپنے طور پہ آئے ہوئے ہوں گے۔ اور میں نے جب ان کو سنا تو بڑی مجھے تکلیف ہوئی۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس سلسلے میں آپ کو پتہ ہے کہ جو پراپرٹی ٹیکس ہے اس وقت وہ بھی بزنس بڑا خراب ہوا پڑا ہے، اور کوئی 18% فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے انتقالات اور ان چیزوں کے اوپر وہ ٹیکس ہے، جس کی وجہ سے بزنس جو ہے وہ بزنس کمیونٹی جو ہے وہ اس کی وجہ سے کافی متاثر ہے۔ تو پروونشل گورنمنٹ نے انیشیلی اس کے اندر کوئی 3% سے 6% سے 3% پہ وہ لے کے آئے تھے، جس میں سے 1.5% جو ہے وہ ٹی ایم ایس کا بھی جو پراپرٹی کا ٹیکس ہے وہ بھی درمیان میں ختم ہو گیا تھا۔ لیکن اس کو میچ کرنے کے لیے پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ گرانٹ دیتی ہے، پریویس ایئر بھی تقریباً لگ بھگ 4 ارب روپے جو ہے پروونشل گورنمنٹ، حالانکہ یہ اٹانومس باڈیز ہے، اپنے طور پہ حکومت ہے، لیکن پھر بھی پروونشل گورنمنٹ ہیلپ آؤٹ کرتی ہے۔ اور اس سلسلے میں ہر مہینے ریونیو جنریشن کے حوالے سے ہر مہینے ٹی ایم ایس کا اور ڈبلیو ایس ایس سیز کی میٹنگ کرتا ہوں۔ ٹی ایم ایس کی کوئی 800 پلس ایسٹس ہیں تمام خیبر پختونخوا کے اندر، جس میں سے 250 کی تقریباً 4-5 دن پہلے آکشن ہوا ای آکشن کے اوپر، اس سے پہلے مینول تھا، تو مینول کے اوپر یہ 250 کی ریونیو جنریشن تھی 1 ارب 21 کروڑ، اور جب ہم نے اس کو ای آکشن کے اوپر لے کے گئے تو انہی تعداد کے اندر تو 250 آگے پیچھے جتنی تعداد تھی 86 کروڑ روپے اضافہ ہو اس میں۔ اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں جب 800 پلس قریب جو ہے ہم اس کو پورا آکشن کریں گے تو خیبر پختونخوا کی جتنے ٹی ایم ایز ہیں، کسی میں زیادہ ایسٹس ہے، کسی میں کم ہے، الگ الگ ہے، لیکن میں کلیکٹیو بات کر رہا ہوں، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی 2 ارب سے یہ فگر اوپر چلا جائے گا، اضافی کل کی بات نہیں کر رہا، اضافی پریویس ایئر کے مقابلے میں، اور یہ ہمارے وہ سٹیپس ہیں جو کہ ہم لیں گے۔ اس کے علاوہ ہماری میٹنگز ہوئی ہیں 2-3 ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، فائنانس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، یو آئی پی ٹی کے اوپر، آکٹرائی شیئر کے اوپر، اس میں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں کریں انشاءاللہ تعالی۔ ہم اپنے ان ٹی ایم ایس کو پاؤں پہ کھڑا کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان ٹی ایم ایس کے اندر جو لوپ ہولز ہیں جو کہ نظر آتا ہے کہ وہاں پہ گورنمنٹ کے بجائے ٹریجری کے اندر، گورنمنٹ ٹریجری کے اندر ان کے اپنے جو ٹی ایم ایس ٹریجری ان میں وہ پیسہ جانے کے بجائے کسی جیب میں جا رہا ہے، انشاءاللہ تعالی ان لوپ ہولز کو بھی ہم بند کریں گے، اور یہ ہوگا انشاءاللہ تعالی آپ صحافیوں کی مدد سے، ان کمیونٹی کی مدد سے، اور انشاءاللہ ہم ایکشن لیں گے۔ میٹنگ میں سروسز پرووائڈ کرنے سے زیادہ کنسٹرکشن اور ڈیولپمنٹ اسکیموں میں حصہ لے رہی ہے۔ اگر آپ کمپیریزن کریں تو دیگر جتنی بھی ایگزیکٹو ایجنسیاں ہیں سب سے زیادہ ڈیولپمنٹل کام جو ہے وہ ٹی ایم اے کر رہی ہے، حالانکہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو ایسے میں ایک سی این کا پوسٹ ایک اہم پوسٹ ہوتا ہے، تو جو 70 اسکیل کا ہوتا ہے، لیکن 407 میں ایک 16 اسکیل کے بندے کو ایک سی این بنا دیا گیا ہے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو اہل لوگ نہ ہو ایک سیٹ کے لیے، اس کو بیٹا کے اتنا بڑا کنسٹرکشن کا دیکھیں اس کے اوپر ہم نے ایک کمپریہنسو کام کیا ہوا ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اعتبار بھی لے کے آئیں جو لوگ 2 سال تک پی یو جی ایف کے ہیں خصوصی طور پہ، اور نان پی یو جی ایف بھی 2 سال جس نے ایک سیٹ کے اوپر گزارا ہے، آپ دیکھیں گے اگلے 10-15 دن کے اندر انشاءاللہ تعالی ساری شفلنگ ہو جائے گی، کسی کو ایک جگہ پہ جڑیں جو ہے نا وہ رکھنے نہیں دیں گے۔ البتہ جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے 17 جو ہے قانون کے اندر یہ موجود ہے کہ وہ 16 کا او پی ایس کے اندر 17 کے اوپر بیٹھ سکتا ہے، اس کے اندر قانونی کوئی وہ نہیں ہے، لیکن اگر وہ پرفارم نہیں کر رہا یا اس کے اندر کوئی irregularities کی شکایات ہیں یا ادروائز کوئی بات ہے، ہم انشاءاللہ تعالی اس کے خلاف ایکشن بھی لیں گے، انکوائری بھی کریں گے انشاءاللہ۔ سر یہ بھی بتا دیں کہ 407 میں جتنی بھی پلازے بنے ہیں، جتنی بھی بلڈنگ بنے ہیں، ٹی ایم اے سے وہ میپ پاس ہوتا ہے، جن میں پارکنگ بھی ہوتی ہے، ساتھ میں واش روم وغیرہ کا بندوبست بھی ہوتا ہے۔
चारसदा में आप देख ली तो यहाँ पे 8 से ज़्यादा ऐसे प्लाजे हैं जिनमें पार्किंग भी नहीं है, जिनमें स्टे का बंदोबस्त भी नहीं है, वाशरूम भी नहीं है, लेकिन फिर भी टीम ऐसे। ये कब से बनी है? ये लास्ट तकरीबन 20 ईयर से। अच्छा 20 ईयर तो ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा है। अगर तो लास्ट 2-3 साल 4 सालों में ये बनी है और ख़ुसूसी तौर पे हमारे टीनेवर के अंदर बनी है और आपके नॉलेज में है और वहाँ पे वो बायलॉज जो है वो पूरे नहीं हो रहे, जिस किसी ने भी, और मैं पूरे प्रोविंस को बता रहा हूँ, पूरे खैबर पख्तूनख्वा के TMS को बता रहा हूँ, जिस किसी ने भी ऐसी हरकत की इंशाअल्लाह ताला हम एक्शन में आएंगे और आपके सामने लेके आएंगे वो मकरूह चेहरे इंशाअल्लाह ताला, किसी को भी इंशाअल्लाह। एक्सपीरियंस बताएं, आज यहाँ पर विजिट किया आपने, TMA की कारकर्दगी देखी, आपके सामने रिटायर्ड मुलाजिमीन में बैठे हैं, आपने TMA का चारसदा की कारकर्दगी को किस तरह पाया? देखिए मैं तो ऑफ टाइम पे आया हूँ, 4 बजे तो उनकी छुट्टी होती है, 4 बजे के बाद मैं यहाँ पे आया हूँ और मैं तो खसूसी तौर पे हमारे जो काका है उसके वीडियो के ऊपर चीफ मिनिस्टर साहब ने मुझे भेजा। लेकिन मैं एक चीज़ पाई है कि इंशाअल्लाह ताला मैं आने वाले दिनों में सरप्राइज़ विज़िट करूँगा और उसका बड़ा फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। मैं ज़रा देखूँगा, सर्विसेज देखूँगा, मैं ज़रा लोगों को सुनूँगा जहाँ पे साइलीन आते हैं वो। लेकिन मैं ज़रा पब्लिक को भी कहता हूँ कि ऐसा ना करे कि आप अपने काम को आसान बनाने के लिए जो है ना आप खुद भी उनके साथ मिलके जो है ज़रा रेजिस्ट करें कि आपका काम अगर कोई नहीं करता बगैर पैसों के तो आप ज़रा रेजिस्ट करें, ज़रा हमारे नॉलेज में लाएं, फिर हम देखते हैं कि कैसे नहीं करते इंशाअल्लाह ताला। बजट की जमूंगा डीजल द लोकल गवर्नमेंट पोर्टफोलियो द 60 अरब ना 92 अरब 91 अरब था तलीदा और जमूंग पाई की कोशिश थे ची मुंगा लोकल गवर्नमेंट सर्विसेज बांधी ची कम दी के ना इन्वेस्ट को खुदा उस पता था ची वसाइल ची कम दे जमूंगा डेर मखी ते ची कम दी रुकावट जोड़शी। खैबर पुख्तूनख्वा था द NFC द हॉरिजेंटल शेयर लका का तासो पर 100 तकसीम के नो पाए की 42.5% डायरेक्ट लाड़शी विफाकला 57.5% सुबोला पातिशी पाई की 57.5% की अवलने 51% चिकम दे दा उचिती की पंजाब और खैबर पुख्तूनख्वा तब की 14.62 पातिशी दीजान पुए कई दा शवे दे पर 2010 की 2017 न बाद पर कम अवामिलो बांधी ची दा तकसीम की वसाइलो नो चिकला फाटा इंजमाम उशो नो चिकम अवामिल दी नो आबादीम ज़्यादा शुआ पावर्टी मलता ज़्यादा दा गुरबतम ज़्यादा इनवर्स पॉपुलेशन डेंसिटी कुरुना लरी दी आम ज़्यादा नो दा आगी सर पकार दे ची दा आगी रजी आगी काल ना मुंग तकरीबन 200 अरब रुपए ज़्यादा राजी सुबह था पकार दादा कम ची विफाक न रा कई मुंग सर जुल्म कई नो जमुंगा आगा यो कोशिश रवान दे आओ तासो रिसेंटली कतली तासो बाखबर है पर नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की चिकम विफाक जमुंग इजाफी रुपए वाड़ी पाई की मुंगा दा शर्ती खेदे ची सूबाई हुकूमत बा अलग दस्तखत कई द नूर शराइतो सरा यो शर्त दादे चिकम विफाकी हुकूमत ला जमुंगा दा हर काल NFC अपडेशन दे अगर पैसी अगाऊ के अपडेट कई वो अगर पैसी सुबह लवर के दागी नबाद व इमरान खान मुलाकात नबाद की इंशाअल्लाह ताला नुता अगर सीजू ने दी कि जमुंग वसाइल मुंग तराशी मुंग बपी दगा सर्विसेज दगा सैनिटेशन दगा लोकल गवर्नमेंट दा फैसिलिटेशन दा टूल बपी बहाल को इंशाअल्लाह ताला ड्रीम ने दे पेश करे ना चाउविल ना जी चाउविल दा ख्वासी खबर रावते दे जमुंगा इस ऑफिशियल स्टेटमेंट निश्ता ची मुंगा विली ची द्रियो मैच तो मुंगा कहू ता बस खल को खबर रहो बस द्रियो मैच तो दकाल बजट ची मुंगा कम पेश करे दे पाई की नमुंगा विफाक तक ग्रांट सीखी दी और नम ची कम दी पकमो पैसों बांधी पेश करे दे एग्जैक्ट पागे पैसों ची कम सीलिंग दे और ग्रांट हमने दे खे अलब एक दू ची कम जमुंग शराइत थी वहाँ पूरी
سټریټ لایټس او سولر او دا دایته کوم اعتراض کوي دنه وضاحت وغواړي چې د کوم سټریټ لایټ باندې اعتراض دی کنه تاسو کوم څه نه کوئ د وضاحت نه کوي مطلب چې وضاحت وکړه ګور یو کاکا داسې کنه یو منټ کوي ما کاکا داسې چې یو خبرې داسې جنرالایز کوي چې مطلب دا دی 500 کارونه یا 2 کارونه یا 10 کارونه دا یو کار را روان دی داسې یو ای سپیسیفیک چې په پلان کې ځای کې چې کوم دي کنه سټریټ لایټ یا اخیستې دي یا دا کار کړی دی یو منټ یا په یو منټ سټریټ لایټ یا اخیستې دي یا بالفرض غلۍ جوړه کړې ده یا بل شی کړی دی هغه ته موږ ته لږ ووایه که هغه سپیسیفیک هغه مخصوص کوم شی تا ته ایون خصوصي طور باندې په دې کال کې هغه موږ ته ووایه چې په هغې باندې موږ خبره وکړو یو دویمه خبره یو وي د صوبې نه ډیولپمنټل فنډ راځي ایم پی ګان ایم ایل ګان هغه په حلقو کې لګي یو یې د دو د خپلو پیسو نه چې کوم صوبه دوله ګرانټ ورکړي او پلس دو خپله کومه ریونیو جنریټ کوي هغې دوران کې چې کوم پیسې راځي د هغې نه دو یا کوڅه پې جوړوي یا پې سټریټ لایټ اخلي او تاله پې پنشن نه درکوي تاله پې تنخواه نه درکوي دا کریمینل نیګلیجنس دی دا جرم دی جرم چې تا ته تنخواه نه میلاویږي او دی پې ګلی جوړوي دی پې سټریټ لایټ اخلي داسې څه شته هغوی چې سره موږ سټریټ لایټ یې اخیستې نه دي په دې کال کې په دې کال کې نه ده Pista de apa, todos os estudantes que são mais velhos, de pista de apa. خبره ماته یو جواب راکړه پورا یو خدا خو موږ فکر ګورو دي چې موږ به انکوایری را پر کوو چې مثال کے طور پیسې په کرم سایډ باندې یا راغلي وي او مثال کې د ډیولپمنٹ کار په کړی وي نو هغه موږ انکوایری کوو تا نه په ډپارټمنټ کې چا په پنشن باندې یا په سبډیل باندې پیسې غوښتي دي او دا موږ چې دا مثال دا ولا غلې چې ما د پنشن راغلی وي دا پیسې نه کوي پنشن درکوم سرجی دوه میاشتې چې د څنګه د پیښو نه دوه میاشتې په کاغذ کې سیدنا غوښتو تا ولې دا څنګه ځکه دا یو باندې شي کته ډېر وخت نه شیر کول د پنځو کارونو څخه کې حواله ده چې ما خبر له څه والله څه اچھا پنځو کارونو سره نو ما نه دا څه را کول سره چې تا دا ویډیوګانې لکه داسې نه چې تا دا ویډیوګانې مولې شیر کړي سره او دا زما خپل دفتر د ټول شپږ د سخت په راځي یو څنګه د سخت ولا بل زما کاغذ کې په دوه مې شروع خلکو کاغذ په یو ورځ کې راغون شو زما د پیمنټ کاغذ تاسو کار کوي چې دای چې کوم دینو په دوه میاشتو کې راغون په سره هغه راغون ډونه دلته ما چې کنځل مونږ چې نو بیا سره څه دا خو به ځان له ګورو پیسې به دې نه سره نه سره دا چرته پته ده چې مثال کې تا پنشن په مت کې پیسې راغلي دي پروینشل ګورنمنت نه یا اون سورسز نه او د چرته په سټریټ لایټ باندې یا په ګلای لګولې دي او ما ته پنشن نه ده وغیرہ کړی دا ته پته شته سر جی تاسو نه ګرځونه چې راغلي دي په دې کې موږ تنخواه او د پنشن په مت کې یا د بقایو په مت کې راکان ولا راغلي ګرځونه راغلي دا هغه نه ورته شو موږ به هغه تناسب چې ګان کې باندې زموږ پوه شو دا زده کاکا داسې څه استاد سره په مخامخ سبسټنشل نشته خو سیکرټري صاحب بیا مې انکوایري کېنه او په هغه انکوایري کې چې څومره د دو انکم دی او څومره ګرانټ راځي د پراوینس نه هغه د دو چې کوم سیلریز دي په کم مت کې وځي هغه if 2-3 روپے هم لیفٹ رائٹ کړي other than pension and salaries نو هغه کوم دي دا criminal negligence دی action په وکړو whoever is involved whoever irrespective of their affiliation and their seats and their positions whoever is involved strict action په واخلو and within a week چې کوم دي کنه wind up کوم کو چې تکړه افسر لیور کو اچھا یو خدا خبره دوامه خبره د دغه چې کوم دکانونه دي او هغه دکانونو د وجه نه د دریو کالونو په لیټیګیشن کې دي په سټې کې دي پای کې مې انکوایري وکړو چې هو از انوالو او پای کې چې څوک انوالو وي هغه خلاف هم سټریک اکشن واخلو چې په دریو کالو کې او سټې څنګه نه ماتېږي بسایډ دا چې سیلری زی هغه لا لیګل ایڈوایزر لا
او دلته ټي ام او ناست دی باقي ټول خلک ناست دي په دریو کالو کې نشي پرسو کوي دا خو خپل کیسونه دا خو به په یو میاشت کې چې کوم د سټه ماته کړی و دا هم وګورئ اینڈ ادر سیزونه چې کوم دي چې تاسو ته پکې ښکاري چې ایرریګولریټیز هم پکې واچوي کاکای قدر کوي او په یو هفته کې چې کوم دي په دې باندې ریپورټ ورکړي دینه چې تاسو کوم کوشش دا کوي چې د غالبا په چیرې دوی ته تاسو ګرانټ یا فند راغلي دي چې طالب کې دا غنې درکړي پنشن نه هم کار په تنل اما انکوایری کین ولا آپ انکوائری کی انکوائری کې پته ولګي چې د دوه خپل څومره انکم دی څومره د پروینشل نه راغلی دی دا ټول به وګوري بیا د دوه هغه څومره دي سیلریز نان سیلریز څومره دي هغه وګوري کاغه فند د سیلریز نان سیلریز نه زیاتی پاغي څه چل کړي دی ولې نه دی ور کړي نمبر 1 نمبر 2 کا کم دی تاسو خو یا ډیولپمنټل کار پاغي کې نه دی کړی ځکه چې اول به سیلریز او پنشن ورکې بیا باغی طرف ته ځي سټریټ لایټ خو دې په نه دی اخیسته هغه به مخې راشي که داسې شوي ایکشن به ان شاء الله تعالی او د دې سره د دو کم چې 31 سورس اف ریونیو دي سورسز ایسټس دي هغه به تورلی چک کی چې هغه یا اټپار تلی دي نه تلی هغه خو انوالومنٹ نشته د چا سره د دو د 400 دکانونو باندې د دریو کالونه لیټیګیشن روان دي سټے دا نو ستا لیګل اډوایزر په دریو کالو کې سټے نشي ماتوي هغه ولې نشي ماتوي هغه وګوره پای کې چې دنه کم افیسرز انوالوډ دي هغه باندې فکس کوي چې ولې چې څوک د دې ذمہ دار دی هغه هم پکې ان شاء الله تعالی سره وي اور ٹیمیں نے جتنی بھی پارکنگ کے لیے اڈے دیے ہیں وہ سارے تمام روڈ ہیں تنگی روڈ مردان روڈ پشاور روڈ اسی پہ تہ بازاری بھی ہو رہی ہے تو کیا تہ بازاری الاؤڈ ہے دوسرا یہ کہ کیا روڈ کو ٹھیکے پہ دیا جا سکتا ہے نہیں روڈ کو تو نہیں دیا جا سکتا لیکن اس کے ساتھ ملحقہ کوئی جگہ ہے جو کہ جس سے روڈ متاثر نہیں ہوتی اور ٹی ایم اے کی جگہ ہے تو ٹی ایم اے تو انہی جگہ سے جو ہے ریونیو جنریشن کرے گا یہی ان کے پاس وہ جگہ ہیں دکانیں ہیں پارکنگ پلازا ہے کیٹل مارکیٹ ہے ادروائز کوئی جگہ ہے تو یہی ان کے ریونیو جنریشن کی جگہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ روڈ متاثر نہ ہو یہ اپنے ریونیو جنریشن اور ایسیٹ جو ہے مزید زیادہ کرے ان کی انہینسمنٹ زیادہ کرے تاکہ ایسے لوگوں کو تکلیف نہ ہو اور ان کو جو ہے پراپر ٹائم کے اوپر اپنی تنخواہ اور پینشن ملے سانو بجټ پاس شو او بل تاسو خپل اچانک دورو د ورکړه چې تاسو یې تاسو چې په باران کې را دي اچانک دورو مو کړو تاسو وګورئ چې باران ټول کو په سړک باندې کوي بدل ته بل سوال مطرح ہے منڈے چاہتا منسٹر سرکاری سمجھتا اچھا سبزی منڈی ہے یہ باقی بڑا ایشو ہے کہ جو چرسدے کی سبزی منڈی ہے وہ انڈسٹری کی زمین پر ابھی قائم کی ہوئی ہے جبکہ ضلع انتظامیہ اس کو وہاں سے ختم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے پہلے یہ اسلامی کالج کی زمین پر تھی تو میڈم نے اور دیگر جو اس وقت کے ٹی ایم او تھے انہوں نے واگزار کرائی وہ اراضی اب انہوں نے خود سے ایک جگہ پر ہم نے ایک کمپیکٹ اسکیم ڈالا ہوا ہے وہ سبزی منڈیز کے لیے خیبر پختونخوا کا اور انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہے کیونکہ یہ فیز وائز ہوگا ہماری کوشش ہوگی کہ پہلے فیز میں یہاں کا بھی شامل ہو لینڈ ہو اور اس کے بعد کنسٹرکٹ کر کے پوری صحیح طریقے سے جو ہے ایک سبزی منڈی بنائیں تاکہ لوگوں کو بھی آسانی ہو اور ریونیو جنریشن بھی ہو خدمت کې استعمال دي شي او تنها پنشن دا ولا تاسو هغه تنها او د پنشن ته پیسې تر هغه د مچته څه